رزونن یونټس اف باینری نمبر باندې خبرې کوو سیده لکه تاسو چې اورئ کنه اورېدلې به ډېری ایم بی کے بی جی بی تیرا بایٹ دا دغه متعلق خبرې دي سیده نولنی دي زم سره 001 ایکوال ټو 1 بیٹ سیده دا سایزونه دي یونټ دي زم سره 4 بیٹ چې کله سره یو ځای شي دینه 1 نیبل جوړیږي سیده یعنی 2 نیبل آر 8 بیٹ سره یو ځای شي دینه 1 بایٹ جوړیږي آر 1 اکټیټ جوړیږي دا دې سره ایکسترا دا کوم څه پیدا کړی دا تاسو سره شیر کوم بیا 1024 یعنی 1024 بایټس 1024 بایټ چې سره یو ځای شي دینه جوړیږي 1024 اکټیټ یعنی 1 کیلو بایټ چته کې به چوتو ویلی شیل لاند یعنی اصل کې دا چې تاسو ایگزیټ کله پارټیشن جوړوي کنه چې 50 جی بی دی راشي 100 جی بی دی راشي پکس ال تک ما ته ولیکي تاسو ته وګوره ونډو پلس ای دا مې کمپیوټر سره شارټ کیده ته وګوره دلته راغلي 10.3 جی بی نظم چې نه 3 مین پکې نشته صرف 10 جی بی مې پکار دی نو بیا تاسو څه کوي د دې یونټ نه وکړه اخلي ښه زره باور کوي چې مثال زه 10 جی بی جوړول غواړم نو 1024 1024 میگا بائٹ ایم بی مطلب میگا بائٹ دا چکلا دیل با زرور کی پا دس کی 400 رازی نو تا تب وخی چا آگو نویلی بوتال تا پا پارٹیشن کی ولی کی اپروٹنگ سیسٹم استا سو ندے ویلی چا مونگی انڈو انسٹالیشن ہوگو پارٹیشن ہوگو پا دیوانی با خبر رکو دا سبجیکس تاسو پاتی دے سیدہ نو دی آگے کے بیا پا دیوانی خصیحی پویا شی سیدہ نو چیزو ہم پورا 10 جی بی زمان پکار دے نو تا بدا سنور کے چلتا ہوئی لیکی 10,000 نو چې اگزیټ 10,000 غواړي نو بیا ولیکي 1024 ضرب 10 جی بی غواړي 10 کوله ضرب ورک 400 نه نمبر رالته رالو هغه دلته کوي نو پکس چل د پارټیشن راځي هغه 10 جی بی راځي یک شو نو دا یونټ سیدا به سره یاد کې ها نو 1024 میگا بایټ د چ سره یو ځی شي د دې نه جوړیږي 1 گیگا بایټ یعنی جی بی 1024 تیرا بایټ چې سره یو ځی شي د نه 1 تیرا بایټ جوړیږي جی بی چې یو شي د نه ټی بی جوړیږي یعنی تیرا بایټ خلوګې نظام صرف لیپ ټاپ کې 1 ٹی بی دی 1 ٹی بی مطلب 1000 جی بی هارد ڈسک دی پکې ټیک شو دا زموږ سره یونټ دې یو نظر کې ورته صحیح ده جی 1 ٹی بی دی تر چې 1 ٹیرا بایټ سونه رااله دا نو ټول دونه څه کولی شي نو یعنی 1 جی بی دی نو 1 جی بی ډیټا سٹور کولی شي یعنی د څه ستا ته نشم کولی چې دومره کنه دا څومره شي سایز دې ام دومره ډیټا سٹور کولی شي لکه اوس مثال یو ویډیو کلیپ دی ما سره 5 جی بی زی دی او دا ویډیو سایز چې کوم دی دا 5 جی بی دی نو بس دا 5 جی بی په 5 جی بی کې راځي کیلو ګوتې دا نو کیلو کې سیس پکې ته ارتولې شي دا ډېر پکې نشي کنه نو دا حساب دی ام دی ها نورم دی 1024 تیرا سب دا غټه قصه ده ها 1024 تیرا بایټ یعنی 1000 جی بی هارد ډیسک خبره شمو کو نو هغه چې سره یو شي دینه پی بی جوړیږي یعنی پیٹا بایٹ بچ 1000 پیټ سره یو ځای شي د دینا 1 ایگزا بایٹ جوړیږي ای بی مطلب ایگزا بایٹ بچ 1024 ایگزا بایٹ سره کمباین شي د زیٹا بایٹ جوړیږي زی بی صحیح ده او کله چې 1024 زی بی سره کمباین شي نو یوٹا بایٹ دینا جوړیږي ٹھیک شو نو دغه دا یونټ سودا بس پیدا کړو نو دا سره یاد کړئ صحیح ده رازو کیبلنگ اینڈ ٹائپس رو رو پریکٹیکل تنیس دی کیو خا دیر آر تری ٹائپس آف کیبلنگ سیدا زمون سر دریق دریق اسم کیبلی دی چلا با مونگا انشاءاللہ دا دو بتی مونگ جوڑاو سٹریٹ کیبل کراس اوور کیبل چکم دی دا دوارا مونگا جوڑاو سیدا جسی او فاسٹ ریویو پی ورکوم سٹریٹ کیبل دا ڈیفرنس ڈیوائس کنیٹ کولو دا پارا مونگا دا سٹریٹ کیبل نا کار اخلو یعنی زا سویچ راخلما یا هب رالما د کمپیوټر سره کنیکټ کوم نو دا دواړه ډیفرنس ډیوایس دي نو دې لپاره بس سټریټ کیبل جوړوم کراس اوور کیبل د لپاره چې کله ز سیم ډیوایس کنیکټ کوم لیپ ټاپ راخلم او د بل لیپ ټاپ سره کنیکټ کوم نو هغه لپاره بس کراس اوور کیبل به جوړوم څنګه جوړیږي پریکټیکل ټاپکس دي او سٹارټ د نتورک سٹارټ به موږ دې نه اخلو یعنی سبا به زمونږ اولنې کلاسي کیبلینګ کیبل بمونګه څنګه جوړاو سیدا او هغه د جملې نه اول نه به زمونګه سټریټ کیبل سټریټ بمونګه څنګه جوړاو د دې کلر کمبینیشن څنګه دی اوس دا ټول را روان دي سیدا
स्टेट केबल से तवेलिशी इट इज यूज्ड फॉर डिफरेंट डिवाइस मखकमाता स्टवेलिश कलमुंगा مختلف डिवाइस पखपोले की कनेक्ट को नागे दपार لازمی दादा छी तब स्टेट केबल नकार रखले यानी फॉर एग्जांपल पीसी टू स्विच पीसी टू हब पीसी टू राउटर राउटर टू स्विच हब टू राउटर मदाजम सरागा डिवाइसेस दी छी दादवाड़ा مختلف दी नगवाड़ा में छी दादवाड़ा डिवाइसेस पखपोले की कनेक्ट कम नदी दपार आवाज स्टेट केबल नकार रखलम स्टेट केबल जो जोड़े दे दो साइड ने दी साइड ए और साइड बी दस उगोर ए साइड तो उगोर व्हाइट ऑरेंज ऑरेंज ये मिनट द सब तो हम चला टूल जरा लगा कि दाता सुनिए जुड़ी दौगोरे तगता तो वायर ता सुविली दे जम सरा फोर फेयर राजी जोड़े او اته تارو نه پکې راځي نو ګوره وایټ اورنج اورنج دوا سلور شپاد اته د اپ سایډ ای باندې چې دا جوړ کې د کلر کمبینیشنو کې سایډ بی هبا هم دغه سره راځي یعنی څنګه چې سایډ ای دی جوړ کو دغه سره سایډ بی هم جوړي ګوره سپار پکې نشته ده نو سټیټ کیبل مون خبرو کله چې ډیفرنٹ ډیوایس کنیکټ کول لپاره مون استعمالو او بل دا چې سایډ ای چې څنګه جوړي کې دغه سره سایډ بی هم جوړيږي क्रॉस केबल से तवेलिशी क्रॉस केबल इट इज यूज्ड फॉर सेम डिवाइस गवाड़ में चिद्वा यौशन डिवाइस पखपुलो की कनेक्ट कम नागे द पारबा जद क्रॉस केबल नकार अखलम छे फॉर एग्जांपल पीसी टू पीसी यानी यो कंप्यूटर डबल सर कनेक्ट को नजबा क्रॉस केबल जोड़ो राउटर टू राउटर स्विच टू स्विच हब टू हब इन द द्वार सेम सेम डिवाइस थी नागे द पारा खपल कलर कॉम्बिनेशन दे पागे बने बा हम खबरा को सही ना कंसोल आर रूल ओवर केबल से तवेलिशी इट्स यूज्ड टू कनेक्ट आवर कंप्यूटर विद मैनेजेबल डिवाइस लाइक राउटर स्विचेस एंड फायरवॉल जमुंग वर्ड छि खपल पीसी कंप्यूटर मुंगा द राउटर सरा या द स्विच या द फायरवॉल सरा कनेक्ट को नागे द पारा द रे कलर कॉम्बिनेशन खपल ले आगा मुंगा को सही द क्रॉस केबल बाय मालिक लेवे द डिक्शनरी स्केल शो नो दाउ जमुंग सरा द केबल दो जोड़ावलो तरीका सही द वीडियो बस स्टॉप कर